السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشاله یې. نن چې به موږ کوم ټاپک ډسکس کوو، د هغه ټاپک نیم دی مول. د مول کنسپټ څه دی، مول ډیفینیشن څه دی، او په دې مول باندې زیاتره سټوډنټان نه پوهیږي. نو دا به موږ نن په سمپل، ساده او اسانو الفاظو کې او په اسانو لفظونو کې زده کوو چې مول څه ته ویل کېږي. د مول نه مخکې یو څو خبرې تاسو ته کول غواړم. هغه دا چې فرض کړئ منګه مول زمونږ سره جنرالي به منګه ووایو، جنرال خبره کوو، مول یو یونټ دی. یونټ څه مطلب دی؟ یونټ مطلب دی پیمانه. مول یو پیمانه ده. د څه پیمانه ده چې په دې باندې موږ څه معیار کوو؟ معیار موږ پیمایش کوو. د څه پیمایش پې کوو؟ د اټمز، مالیکیولز، آینز، فارمولا یونټ، مختلف قسمه دغه دي چې د دې میجرمنټ پې موږ کوو. صحیح شو؟ دا سنټنس په کیمسټري کې د میجرمنټ دپاره مول استعمالوي. صحیح شو؟ اوس موږ راځو دا مول به څنګه پیژنو؟ لکه موږ چې څنګه وایو چې په 1 kg، 1 kg مطلب 1 کیلو کې څومره کمپوننټس موجود وي؟ 1000 ګرام موجود وي. 1000 ګرام موجود وي. 1 کیلو د 1000 ګرام برابر وي. نو که موږ داسې بل اگزامپل هم واخیستو 1 ډزن مطلب دی 1 درزن. 1 درزن به د څه برابر وي؟ 1 درزن به زموږ سره د 12 similar things برابر وي. صحیح شو؟ 12 similar things. د دې نه بعد بیا 12 similar things شو. بیا زموږ څه بله یو یونټ، لکه موږ داسې وایو یو جوړه، یو جوړې ته موږ څه په انګلیش کې جوړې ته څه ویلی کېږي؟ پیر ورته ویلی کېږي. نو یو پیر څه مطلب دی؟ 2 سیمیلر تھنګ، 2 یو شانتي شیزونه. لکه موږ وایو هلک یو جوړه څپلۍ، یو جوړه پیزار، دغه شانتي دا خبره کوو که نه. نو 2 سیمیلر تھنګس. صحیح شو؟ دې ته موږ دا زموږ سره دا یو پیمانه شوه، دا هم یو پیمانه شوه، دا هم یو پیمانه شوه. همدغه شانتي زموږ سره مول هم یو پیمانه ده. او مول موږ څنګه وایو؟ مول موږ داسې وایو چې مول چې کوم دی دا برابر، یو مول زموږ سره برابر دی د ان څه ته ویلی کېږي؟ دا ایوګیډرو نمبر دی. ایوګیډرو نمبر څه ته ویلی کېږي؟ ایوګیډرو نمبر چې کوم دی، امیډ ایوګیډرو یو ساینټسټ و، هغه دا ویلیو پروف کړې وه چې هغې ته نیم ان ای ورکړو. او د ان ای ویلیو څه ده؟ نو ان ای زموږ سره 6.023 ملټیپلای 10^23 پارټیکلز. نو پارټیکل څه مطلب دی؟ اوس دلته د پارټیکل مطلب دا دی چې دا زموږ سره اټم هم کیدی شي، آینز هم کیدی شي، مالیکیولز هم کیدی شي، فارمولا یونټ هم کیدی شي. صحیح شو؟ د پارټیکل مطلب دا دی په یو مول کې به زموږ سره څومره پارټیکل موجود وي؟ که هغه که اټمز وي، څومره اټم به پکې موجود وي؟ دومره. څومره مالیکیول به پکې موجود وي؟ دومره. آینز به پکې څومره موجود وي؟ دومره. دې کنسپټ باندې خو کلیر شو چې مول څه ته ویل کېږي او اټم څه ته ویل کېږي. اوس موږ راځو د مول ډیفینیشن ته چې د مول ډیفینیشن به موږ څنګه کوو. نو د مول ډیفینیشن به موږ داسې کوو. د مول ډیفینیشن زه به تاسو ته په دې لیکچر کې 3 طریقو سره د مول ډیفینیشن کوم. لومبۍ طریقه دا ده چې د مول ډیفینیشن داسې دی چې د اټامیک ماسز، molecular masses or formula mass of the substance expressed in grams is called. چې کله مونږه molecular mass، atomic mass، formula mass دا په ګرام کې ایکسپریس کو، نو دې ته مونږه څه وایو؟ دې ته مونږه مول وایو. دا یو ډیفینیشن دی، ځان سره یاد کړئ. اوس دلته به تاسو کنفیوز کیږئ چې دا لا څنګه خبره شوه چې دا دې برابر دی. نو ګوره ته مخکې چې به موږ کوم کاونټینګ کوو یا ریلیټیو اټامیک ماس چې به موږ کوم پرزنټ کوو، فرض کړئ د هایډروجن دپاره، د کاربن دپاره شو اگزامپل. اگزامپل داسې شو، فرض کړئ کاربن دی، نو کاربن 1 ګرام اټمز آپ کاربن منګه څنګه ریپرزینټ کوو؟ دا منګه ریپرزینټ کوو دا د 12 AMU برابر دی. 1 ګرام اټمز آپ کاربن د AMU برابر دی. دا زموږ سره مول نه دی، خو چې کله منګه دا 1 ګرام اټمز آپ کاربن
په ګرام کې ریپرزینټ کو دا اټامک د ام یو په ځای موږ ګرام ولګو ګرام. نو دا اوس موږ سره څه شو، دا زموږ سره مول شو. خو دا زموږ سره هغه ګرام نه دی لکه موږ چې کوم 1 ګرام شو یا 100 ګرام شو 50 ګرام شو یا 500 ګرام شو، لکه موږ چې وختي ویلو چې یو کېجی چې کوم دی د 1000 ګرام برابر دی. دا هغه ګرام نه دی، صحیح شو. دا جنې موږ اس یو ګرام ولګو د ام یو په ځای موږ ګرام استعمال کو. په دې خبره مده پوه شئ. اگر کومنګ وګورو نو د کاربن شو، د هایدروجن شو، د اکسیجن شو، څومره 118 الیمنٹ دي کنه 118 یا اوس نورم ډیولپ شوی. نو په هغه چې کله موږ ماس ګورو کنه هغه ام یو کې موږ ریپرزینټ کوو ریلیټیو اټامک ماس دا غي پوینټ کو. خو د ریلیټیو اټامک ماس چې کوم دی د ریلیټیو اټامک ماس دا چې کله موږ په ګرام کې ریپرزینټ کو دا د ریلیټیو اټامک ماس په ځای ورسره موږ جی ولګو، نو دې مطلب شو چې دا اوس زموږ سره د 1 مول برابر دی. خو د دې مطلب به هیڅ کلم دا نه چې فرض کړئ دا 12 ګرام دی. 12 ګرام خو زموږ سره ډېر شي هغه موږ لیدلی شو په سترګو باندې، او دا اټمز خو ډېر واړه واړه پارټیکل وي، دا نشو لیدلی. نو په دې وجه باندې 1 ګرام اټم د دې ډیفینیشن موږ بل طریقې سره هم کولی شو. د مول ډیفینیشن اوس موږ د دې نه ریپرزینټ کوو چې د مول ډیفینیشن په بل طریقې سره څنګه کیږي، صحیح شو. نو هغه داسې دویم ډیفینیشن موږ سره داسې چې 1 ګرام اټمز 1 ګرام اټمز موږ راواخلو. جنرالي چې موږ څنګه 1 ګرام اخلو 50 ګرام اخلو 100 ګرام اخلو دغه شانتي 1 ګرام اټمز را واخلو، او دغه 1 ګرام اټمز اف اني سبستانس مطلب د الیمنت شو مالیکول شو یا څه شو 1 ګرام اټمز اف الیمنټس موږ را واغسته، صحیح شو. او هغه موږ په ګرام کې او هغه موږ په څه کې هغه موږ په ګرام کې ریپرزینټ کړی دی، صحیح شو. چې کله ګرام کې موږ ریپرزینټ کړی دی او دا به زموږ سره څه برابر دی، دا به زموږ سره د 1 مول برابر دی. دا اوس تاسو ته پروف کوم، صحیح شو. دا به څنګه کیږي، اوس داسې کیږي چې زمونږ سره 1 ګرام اټمز اف هایدروجن د څه برابر دی، دا زمونږ سره برابر دی 1.008 سمثینګ برابر دی، صحیح شو. دا په ګرام کې موږ ریپرزینټ کو، د دې ګرام برابر دی. نو دا به زمونږ سره د 1 مول برابري. اوس ګورئ ها تاسو به د دې په کانسپټ باندې پوه شئ. دا 1 ګرام او 12 ګرام په دې باندې موږ ډېر کنفیوز کیدو کنه چې دا 12 ګرام څنګه د 1 مول برابر شو او 16 ګرام د 1 مول څنګه برابر شو. نو په دې کانسپټ اوس موږ بیا واخلو 1 ګرام اټمز 1 ګرام موږ واغسته، صحیح شو. 1 ګرام اټمز موږ راواغسته د څه د اکسیجن، او هغه موږ اکسیجن زموږ سره څومره دی، اکسیجن 16 دی 16 او هغه موږ په څه کې ریپرزینټ کو، په ګرام کې مو واغستو، او د ګرام دا به زموږ سره څه برابر شي، دا به زموږ سره د 1 مول برابر شي. موږ هغه ام یو په ګرام کې ریپرزینټ کوو دلته صرف. ها د دې هیڅ کله مطلب دا نه چې دا زموږ سره د ګرام برابر دی، ځکه چې دا ګرام زموږ سره غټ دی او دا زموږ سره اسی از ا یونټ از دغه کړی دی سمیشن سپوز کړی دی، صحیح شو. د دې نه بعد بل اگزامپل موږ اخلو 1 ګرام اټمز اف کاربن 1 ګرام اټم اف کاربن چې کله واخلو هغه زموږ سره د 12 ام یو برابر دی. خو چې کله موږ دلته ګرام کې ریپرزینټ کو نو 12 ګرام او دا به زموږ سره څه برابر شي، دا به زموږ سره د 1 مول برابر شي. نو ګوره ته د دې ډیفینیشن ته وسره شي 1 ګرام اټمز اف اني الیمنٹ، صحیح شو. 1 ګرام اټم چې کوم دی 1 ګرام اټم دلته هم د 1 مول برابر دی، دلته هم 1 مول برابر دی، دلته هم د 1 ګرام اټمز اني الیمنٹ یاد کړی دی. هر کوئی الیمنٹ هر یو الیمنٹ چې واغسي دا 1 ګرام اټمز واخلي هغه به څه برابر هغه زموږ سره 1 مول برابر وي. په دې کانسپټ په دې ډیفینیشن باندې امید لرم چې تاسو پوه شئ. اوس زمونږه مخکې که چاته په دې کې څه قسمه مسله وي تاسو بالکل کوېسچن کولی شئ، صحیح شو. د دې نه زه اوس بل ډیفینیشن ته ها دریم نمبر ډیفینیشن چې کم دی هغه زمونږ سره داسې دی چې the amount of substance which contain Avogadro numbers دا موږ په n باندې پرزنټ کوو. نو دا سمپل ډیفینیشن دی چې the amount of substance amount مطلب د ماس چې موږ څه اماونټ ماس اغستی وي او هغه ماس کې زموږ سره Avogadro numbers of particles موجود وي. Avogadro number چې کوم دی دا زموږ سره یو نمبر دی، یو کانسټنټ ویلیو ده چې د دې ویلیو څه هغه 6.023 ملټیپلای 10 raised to 4 23 particles دی. چې کله موږ یو اماونټ اف سبستانس واخلو په هغې کې زموږ سره Avogadro numbers برابر وي، هغه زموږ سره د Avogadro numbers برابر وي، هغې کې زموږ سره Avogadro number اف پارټیکل موجود وي، نو دغه سبستانس ته به بیا موږ 1 مول وایو. هغه به موږ څنګه ریپرزینټ کوو، هغه موږ داسې ریپرزینټ کوو چې موږ فرض کړئ یو سبستانس واغستو 1 ګرام اټمز
اپ نایټروجن مو واغستو او نایټروجن 1 ګرام نایټروجن چې کوم دی هغه زموږ سره 14 ام یو برابر دی او دا موږ به اوس دلته په سر کې ریپرزنټ کوو دلته موږ په ګرام کې ریپرزنټ کوو نو دې کې زموږ سره څومره پارټیکل موجود دي په دې کې زموږ سره 6.023 ملټیپلای 10 to the power 23 پارټیکل موجود دي یا 23 اټمز موجود دي صحیح شو اټم بس بورس زولي کوم ځکه چې موږ الیمنت اغسته اټمز موجود دي نو اوس به موږ وګورو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره برابر دی صحیح شو 1.6 نه سوري 0.6 6.023 ملټیپلای 10 to the power 23 atoms دا زموږ سره څه برابر شو دا زموږ سره د 1 مول برابر شو د 1 مول برابر دی د دې مطلب دا شو چې زموږ سره 1 ګرام atoms چې کوم دی دا زموږ سره 1 مول برابر دی 1 ګرام atoms دا زموږ سره د LA مطلب د ایوګیډرو نمبر هم برابر دی او 1 ګرام atoms دا زموږ سره برابر دی د 14 ګرام دا ګرام زموږ سره شي دا زموږ سره جنرال سپوزیشن دی هغه مونږه ګرام لګولې د ایم یو په ځای باندې نو دا دریم نمبر ډیفینیشن وو که چاته څه قسمه مسله وي په دې کې دا جنرال د مول کانسپټ او د مول ډیفینیشن په اړه کې مونږ خبرې وکړې د مول ډیفینیشن مول کانسپټ هم کلیر کو چې مول څه ته ویل کیږي کنه که چاته څه قسمه مسله وي تاسو اوپنلی کوېسچن کولای شئ د دې نه بعد چې زمونږ دویم نمبر په دې مول باندې کم دویم لیکچر دی هغه د مول به ماس ته څنګه کنورټ کو او ماس به مول ته څنګه کنورټ کو مول به څنګه فایند کو یا ماس به څنګه فایند کو د مول نه د دې په اړه کې دی نو امید لرم چې تاسو په دې لیکچر باندې پوه شئ کو چاته څه قسمه مسله وي نو هغه بالکل اوپنلی کوېسچن کولای شئ جزاک الله